السلام علیکم، زه فیض الله فیروزی یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم. لکه څرنګه چې اوس د روژې مبارکه یا د رمضان مبارکه میاشت ده، الله پاک دې زمونږ او تاسو ټول صغیره او کبیره ګناهونه راته معاف کړي او الله پاک دې موږ ته د نیکو عملونو توفیق راکړي. ډیری دوستانو زموږ نه غوښتنه کړې ده چې آیا موږ کولی شو په تلیفون کې که هغه انډراید وي یا که آیفون وي، په دې کې موږ د قلمي قرآن کریم په شکل باندې استفاده وکړو یا قرآن کریم د دې په واسطه باندې زده کړو. نو زه به تاسو ته ووایم چې هو، مونږ به تاسو ته داسې یو قرآن کریم وښیو، داسې یو بهترینه قرآن کریم چې همیشه به تاسو په دې کې کولی شئ تلاوت وکړئ، پښتو ترجمه پکې وګورئ او استفاده ترې وکړئ. دا قرآن کریم چې ده، دا قلمي قرآن کریم ده چې تقریبا د 55 څخه زیات قاریان په دې کې شته دي چې تاسو د هغې غږونه واورئ او خپله قرآن کریم ترې زده کړئ یا یې تلاوت کړئ ورسره. نو راځو ګوګل پلی سټور ته په انډراید کې. دلته به تاسو ولیکئ قرآن، فقط عادي قرآن به ولیکئ، قرآن. که چېرته تاسو قرآن ولیکئ سرچ یې کړئ نو تاسو ته به راشي. وګورئ دغه قرآن به تاسو ته راشي. نو که چېرته تاسو دقیق سرچ کوئ، تاسو به ولیکئ چې قرآن فور انډراید. نو دغه قرآن چې کله تاسو ته راغلو، په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ، دا به تاسو را ډاونلوډ کړئ. په دې قرآن کې به تاسو ته مهم شیان ټول ښکاره شي انشاءالله، چې تقریبا 4.8 ستوري دې اخیستي دي چې بهترینه قرآن کریم ده او هر رقم ترجمه دا لري. اوس راځو خپله د قرآن کریم مونږه اوپن کوو. ما انسټال کړی ده، زه اوس اوپن کوم. دوستانو کله چې تاسو دا اوپن کړلو، زه راځم اول سوره فاتحې ته، په دې باندې کلیک کوم. تاسو دا کولی شئ چې په لنډسکیپ شکل باندې هم وګورئ، په دې شکل باندې، او کولی شئ د دې فونټونه زیات کړئ او کوچني کړئ. زه راځم په لومړي آیات باندې کلیک کوم. دا مې تخته ونیوله، غواړم د دې ترجمه وګورم. را به شئ په دې باندې به کلیک وکړئ، دلته به تاسو ته وښیي، د دې ترجمه به تاسو ته وښیي. که غواړئ چې د دې تلاوت وکړئ نو څنګه به وکړئ، په همدې صفحه باندې به کلیک وکړئ. لاندې چې تاسو ته معلومیږي دغه صفحه کې دا ټول حافظان دي، قاریان دي. په دې باندې که چېرته تاسو ډاونلوډ کړی وي، په دې کلیک وکړئ، اتومات به تاسو ته راځي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. دا به ټول تاسو ته راځي. که چېرته تاسو غواړئ دریم سورت وګورئ نو را به شئ، لاندې به راشئ، وګورئ. مالك يوم الدين. نو که چېرته تاسو راشئ څو صفحې دې طرف ته راشئ او په دې صورت باندې تاسو کلیک وکړئ، دا به هم تاسو ته راځي. تخته به ونیسئ او دغه علامه به کلیک کړئ. په دې علامه چې کلیک وکړئ، اتومات به تاسو ته قرآن کریم شروع کیږي. دا اوس وګورئ ما را ډاونلوډ کړی نه ده، دلته لاندې ماته وایي چې دا قرآن کریم تا نه ده را ډاونلوډ کړی. نو دا به تاسو یو ځل را ډاونلوډ کړئ، نور به همیشه تاسو په تلیفون کې وي. ګوره څنګه یې کولی شو دا را ډاونلوډ کړو. دا چلیپا باندې به زه کلیک وکوم، زه راځم په همدغې باندې کلیک کوم. دلته وګورئ ما یو نفر چې را ډاونلوډ کړی ده ابراهیم ده، ابراهیم الاصغر. دا ما را ډاونلوډ کړی د ټول مکمل قرآن کریم د ما سره شته ده. په دې زه کلیک کوم، و چې هر صورت زه وغواړم کولی شم ویې وایم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعد. دوستانو تاسو وګورئ، دا تاسو کولی شئ په دغه ساحه کې چې یو وارې د دې تکرار وکړئ، دوه وارې هم لا تنهي وارې، او کولی شئ چې دا صورتونه، دغه صورتونه یا آیاتونه مکمل تاسو څنګه کړئ وګورئ. راځئ لاندې ولاړ شو. کولی شئ چې هر صورت تاسو وغواړئ، د هرې سپارې صورت وغواړئ. اوس دا سوره بقره ده، راځو یو بلې سورې ته، سوره النمل ته راځو. په دې کې وګورئ زه دغه صورت دغه آیات زه کلیک کوم. یا موسی، یعنی دوستانو تاسو وګورئ چې مکمل قرآن کریم تاسو کولی شئ چې په شکل د قلمي ولولئ یا وګورئ. اوس راځم تاسو ته ښیم چې څنګه کولی شم مونږ یو نفر د خپلې خوښې
قاری را ډاونلوډ کړو. اول به سوره فاتحه وکلیکئ، په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې کوم حافظ د تاسو په خوښه وي هغه حافظ به تاسو کلیک کړئ. زه راځم اوس مثلا دلته دغه ساحل یاسین اوکې کوم، په دې باندې کلیک کوم، دلته په دغه باندې کلیک کوم، په دې لاندې کله چې په دې لاندې ساحه باندې کلیک وکړئ بیا به تاسو ته را ډاونلوډ شي. اوس کلیک په وکړئ. ګورئ دوستانو تاسو په منتظره شئ، دغه لومړی سوره فاتحه به تاسو ته را ډاونلوډ شي. الحمد لله رب العالمين الرحمن. سوره فاتحه تاسو ته مکمل را ډاونلوډ شوه. خو که چېرته غواړئ چې مکمل قرآن کریم د دې حافظ را ډاونلوډ کړئ نو را به شئ، د دې نه به ووځئ، په دغه دریو تکمو باندې یا د دریو بټنو باندې به کلیک وکړئ. دلته به راشئ سیټینګ ته. په سیټینګ کې به آخر ته راشئ. دلته تاسو ته معلومیږي هیډیو منیجر. په هیډیو منیجر باندې به تاسو کلیک وکړئ. دا مکمل حافظان دي. ګوره کوم نفر چې ما را ډاونلوډ کړی عبدالباسط ته، په دې کې مې فقط دغه یو سوره فاتحه را ډاونلوډ کړې ده، دا نور مې نه دي را ډاونلوډ کړي. زه راځمه، ګورئ که چېرته راشم دا ټول حافظان دي. ابراهیم ما را ډاونلوډ کړی، مکمل سورتونه یې ما را ډاونلوډ کړي دي. آخري مې چې د اوس را ډاونلوډ کړو یاسین مو که نه، په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. اوس که غواړئ د مکمل قرآن کریم د دې په ژبه باندې را ډاونلوډ کړئ نو په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله مو چې په دې کلیک وکړلو دلته تاسو ته ښایي چې د سوره فاتحې نه تر سوره ناس پورې، یعنی د اول سورت نه تر 114 سورتونو پورې به دا ټول تا ته را ډاونلوډ شي. نو ته به ډاونلوډ سیکشن اوکې کړي، دا به تا ته مکمل ډاونلوډ شروع شي. وګورئ دوستانو دلته موږ ته وایي چې دغه لومړی سوره چې ده 102 MB ده، یا دویمه سوره چې ده 102 MB ده، دا به تاسو ته ډاونلوډ شروع شي، مکمل به تاسو ته ډاونلوډ شي. کله چې مکمل تاسو ته ډاونلوډ شو بیا تاسو کولی شئ چې بغیر له انټرنیټ څخه د دې نه استفاده وکړئ. په هر ځای کې د دې نه استفاده کولی شئ. اوس په دې ځای باندې زه کلیک کوم، هغه ډاونلوډ که چېرته وګورئ دوستانو موږ ډاونلوډ را شروع ده، دلته موږ ته ښایي چې ډاونلوډ را شروع ده. نو موږ اوس کولی شو چې دلته زه تاسو ته وښیم دغه ده. په دې شکل باندې هم تاسو کولی شئ خپل ټلیفون ونیسئ، استفاده ترې وکړئ. په دې شکل باندې هم کولی شئ، په لنډسکیپ شکل باندې، چې ډېر یو بهترینه قرآن کریم ده. نو د دې په واسطه باندې به تاسو کولی شئ خپله تلاوت وکړئ، خپله د قرآن کریم معنا به وګورئ، زده به کړئ. ډېره ښه معنا یې دلته تاسو ته ښیي. مکمل شیان تاسو کولی شئ، تفسیر یې کولی شئ چې د دې په واسطه باندې وګورئ. نو دوستانو دغه ویډیو هم که چېرته خوښه شوې وي زمونږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او په دعاګانو کې مې یاد ساتئ. خدای دې وکړي چې موږ او تاسو عمل پرې وکړو. نو قرآن کریم ډېر مهم ده، د مسلمان لاره ده، لارښود ده. السلام علیکم، ښه وخت ولرئ.